لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. مستعصم عن ذكر زنوي. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. چدا جزاء د بدله د ورځ خاون ذاتي اغه رب ته حمد وایم سنا. بدبختی خود د زمر د خپل منزو ترجمانه نه ایسته، نو خود به زمر خپل منزو کی زمر سوچونه روانه دي. څوک په تجارت پر منزو کی گئی، څوک په منزو کی بل ملک تکللی، څوک په چیرې، څوک په دعوی کی په منزو کی. ځکه موږ په خپل منزو په ترجمانه یې خبر. الحمد لله رب العالمين، ټول تعریفات د ټولو تعریفو خاون یو ذات دی. کم ذات؟ الرحمن الرحیم، اغا ذات چی مهربان دی دنیا و آخرت کی. الرحیم صرف آخرت کی پر مسلمان بانی مهربان دی. مالک یوم الدین، اغا ذات چی دا جزا دا قیامت او دا بدلی دا ورزی مالک ذاتی یا وعز خدای ذات دی. دا مجوائیو کنا دنیا کی چکم نمار طول ملکیت بی اغا عرضی بی ختم سا، مگر دا آخرت ملکیت یواز دا اللہ سر دی، بلی سوک نستا. لہذا دا دنیا دار العمل دا، پکیوے کرا سوکا احسان وکا، اللہ اطاعت و فرمان برداری وکا، درواغ غلا دوکا فریب مکر ظلم زنا شراب دا دی طول گناون نزان وساتا. حجبت الجنہ بالمکارہ، جنت اللہ را الغش دی پا تکالیف وکی. تکلیف چیش دی؟ نفس ارتوائی درواغ وی نیوائی ملا نرزکیش کرا. نفس ارتوائی راس زنا وکال عیاز بلا نیکو ملا نرزکیش. نفس ارتوائی راس اوغری مال پروتی پیسی پرتی چوک ندو تگوری روای اخلا کرا، توائی یا اللہ میوینی دا خدای نویری جم نیکو کرا. دا توائی مکاری پر زان تکلیف تیر اول جنت گتن. وحجبت النار بشہوات، جہنم اللہ را الغشت دی پا شہوات کی. چا نفس در تویل، شیطان در تویل، مال او دولت در تویل، آغا کوا پای لیمه گوره چیسا پیش رسو آغا پیش دا بود جہنم خواهد دی. لہذا دنیا دا دار العمل دا، عمل پا کی وکا، نیک عمل کئے بد عمل کئے نتیجہ. آخرت دار الجزا دا، مالک یوم الدین دا جزا دا بدلے او دا اللہ دا بارک و تعالی دا لوری دا اجر ورکولو رس چکم دا اغا آخرت دا.